أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورنو او محترم لدنكو تاسو چې دلته مونږ راغون کړی اسی د دې د پاره راغون کړی اسی چې زمونږ د طالبانو دورونو سره کینه او شرط سره وکړو په دې خاطر چې د هغه طالب د قانون او د دین په اسلام کې د دې ځانونه قرباني کړی دي مسلمانانو نن یو څو کسان د شریعت په اساس جزا ورکو چې تاسو دپاره عبرت پیدا شي یشکا دا کافر یشکا ته دې سزا مرګ دی د قاضي صاحب په فرمان دغه کافر او د طالبانو حقونه اغسل او موږ سره سندونه هم شته نو د دې لپاره سزا موت ماګر